ده جنة المعلاة قديم قبرستان ده ودي طرف ګوره ده جنگلي هم لګي دي لي ودي سر به شیشه هم لګي دي خدا قبر در ټول نه بدل لي ما خديجه ده ده حضرت خديجه الكبرى رضي الله تعالى عنها قبر عندها کې دي ليش اور دا مشهور هم ده ده شهدا ده حضرت خديجه الكبرى رضي الله تعالى عنها قبر دي و دې سره به دې سره تنور قبرونه دي خدا عام قبرستان له کسې نه هغه طرف ته ور دې سره دې طرف ته لباس کانی پرته دي او دا خاص قبرونه ښکاری نشه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم متره ابو طالب په باره کې مشهور شیخ خبر دلته دی نو خو بهرحال چونکی ثبوت شته نه تاریخي ځایونه دي او څه پته نه لګي نو عبد المطلب اور ابو طالب باندې کی مشهور چې غاوم دلته دغه تدفین شوی اور دې سره سره نور لوی له صاحب اکرام دلته مدفون شوی دی الله رب العزت موږ ته سفر ته بار بار دلته راتک اور حضری توفیق نصیب کی دا مخامخ اور سوبر کلاک ټاور دی نه دا کلاک ټاور سره دا جنت المعلا بالکل مخامخ دی چې بابې مروه باندې مروه کمزې باندې ختمي ګل د غټ ګډ باندې روزي نو مخامخ روډ کراس کې د مسجد جین مسجد رایا او مسجد شجر او د جنت المعلا د ټول په یو لین کې دي او دا زیارت به ان شاء الله درته نصیب شي ان شاء الله السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته